د ولشرګې یو شمیر غړي د روان مریض کال پیلیدو رئیس یو اونۍ هم په ولشرګه کې حاضر نه وو. په ځینو وختونو کې د یو وکیل پر ځای د بل وکیل لاسلیک د قانون خلاف کار ګڼل کیږي. د روان مریض کال پیلیدو رئیس ولشرګې په سلو غونډو کې څلور څلوي قانون تصویب کړی دی. همدارنګه څو ورځې وروسته به ولشرګې ژمنیو رخصتیو ته ځي او د قانون له مخې په رخصتیو کې وکیلان باید خپلو سیمو ته لاړ شي او له خپلو خلکو سره وویني او د دوی مشکلات واوري. که څه هم د اساسي قانون د درې اتیایمې مادې د یو بند له مخې د ولشرګې کاري دوره پای ته رسېدلې ده، خو ویل کیږي چې د ټاکنو نه ترسره کېدو پورې به د ولشرګې غړي خپل کار ته دوام ورکوي. سلام او وخت په خیر. ته شاپور بختیار او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره راسره میلمانه دي د ولشرګې غړي اغلی هیله ارشاد، د قوانو د اتحادیې مرستیال ښاغلی ګل احمد مددځی. تاسو ستړي مشئ، بس په خیر اغلی. د خپرونې بل میلمه مو د ولشرګې غړی ښاغلی اکبر ستانکزی دی چې په لاره کې دی، له موږ سره به یوځای شي. ارشاد صاحب، که بحث تاسو سره پیل کړمه، د وکیلانو غیر حاضري اصلي دلیل په څه کې دی چې دوی نه حاضرېږي غونډو ته؟ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، میلمه ته او تاسو محترمو لیدونکو ته وړاندې کوم. اصلا خو خپل حاضري یا وکیل ته مکلفیت نه ده. دوم، موږ هغه وکیل صاحبان لرو چې په یو کال کې شاید دوه وار یا درې وار راسي، چې هغه عموما د وزیر صاحبانو د رای دی ورسي. دریم، په خپله ولسي جرګې کې داسې خاصې اجنداګانې هم نسته. دا عموما د دې باعث کیږي چې وکیل صاحبان غیر حاضري وکړي، او په دې اخرو کې موږ په خپله داخلي دندو کې دندو اصولو کې یو تغییر راوسته چې حاضري ته یو مکلفیت او یو قسمن جزا تعیین کړه، چې که څوک یو خاص مدت نه زیات غیر حاضري کوي، یو بې وجه یو مریضي چینی دلیل ونه لري، هغه وکیل باید کسر معاش شي. خو متاسفانه دا هیڅ وخت نه ده عملي شوی. دا کار په ولسي جرګې کې جریان لري. غیر حاضري ډېرې وي او اکثرا موږ نصاب نه پوره کیږي چې په بعضې مسایلو باندې رایګیري وکړو. نو دغه درې علته یې عموما که څه هم تاسو اشاره وکړه چې حاضري یعنې شرط نه دی د ولسي د غړو دپاره، خو بیا هم دوی په کومو دلایلو باندې مثلا دوی ته شرط نه ګڼل کیږي؟ آیا دوی حق لري چې رانه شي که نه؟ نورو کارونو کې هم دوی حق لري چې هلته باید بوخت وي. داسې خبر د اول خو که موږ د یو د دنیا پارلمان یا د افغانستان پارلمان ته وګورو، د یو وکیل وظیفه د ده مسؤلیت د خلکو په مقابل کې ده او د خدای تعالی په مقابل کې معلوم ده، خو د ټولو وظیفه ای. خو اوله جوابدهي یو وکیل خلکو ته لري. داسې خلک هغو ته څه رقم ضرورت لري؟ لکه ما یو ورځ د ننګرهار یو وکیل صاحب ته وویل، مال خان صاحب ته خو هیڅ وخت دا شورا ته نه راځي. وایي د ما خلک چې دي ما ته په دغه کلي کې ډېر ضرورت لري، وایي غواړي چې زه دلته اوسم. شاید هغه رښتیا ووایي، شاید واقعا خلک هلته ورته ضرورت ولري. خو دا په دې معنا نه ده چې یو څوک چې وکیل شي مدام د په خپل کلي کې اوسېږي. دلته بیا ایما په نظر باندې دلته د خلکو مسؤلیت ده چې څوک چې وکیل رالیږي له خپل وکیل نه د پوښتنه وکړي چې هغه کار چې تا ته در سپارل شوی هغه د اجرا کړه که اجرا دې نه کړه. خو وظیفه د موږ دا ده، د دې لپاره زه وایم چې حاضري ورته ډېر مهمه خبره نه ده. په دنیا کې راجنه د یو وکیل حاضري ورکي، ا دې لپاره چې هغه خلکو ته جواب دی او د خلکو کار باید وکړي. لکه دغه نن زه تاسو برنامه ته راغلی یم، د موږ رسمي ورځ به د ولسي جرګې ورځ وه. بعضې داسې کارونه هم کیږي چې سړی مجبور د خپل وظیفه خوشي کړي او بل وظیفې ته لاړ شي، چې هغه هم بخش د وظیفې د موږ وکیلانو ده. خو په دغه حیثه کې دغه د داخلي اصولو هغه کوم تغییر راوسته، لږ نه بعد موږ داسې فکر کوو چې لږ غیر حاضري به کمه شي. خو متاسفانه کمه نه شوه او اکثره یعنې کسر معاش هم نتیجه ور نه کړه. نو خو کسر معاش نه کړه، که کسر معاش کړي وای چا باندې عملي نه شوه دا خبر. شاید هغې لپاره هغه او بل مننه کوم. دې ته به وګرځم نور مسایلو باندې بحث وکړو. مدغزې صاحب، تاسو فکر کوئ چې په نوره دنیا کې موي چې حاضري شرط نه دی د وکیل لپاره چې حاضري باید ورکړي، او په افغانستان کې اکثره غونډې د دې لپاره چې نصاب نه پوره کیږي بې نتیجې پای ته رسیږي، یعنې قوانین نه تصویبیږي، یعنې په مشترکه توګه باندې یو پرېکړه دوی نشي نیولی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، ارشاد صاحب ته او تلویزیون درنو محترمو لیدونکو ته. یعنې نن په ټوله نړۍ کې د هر کار لپاره دغه قانوني ضوابط یا قانوني معیارونه په دولتونو کې وضع شوي دي. دا که جمهور رئیس وي، که د دولت د درې ګونو قواوو په اصطلاح کارکوونکي په هره کچه چې وي، ټول د قانون تابع دي.
یعنی نننې نړۍ کې اصول دا دي چې هر څوک باید د قانون په وړاندې مسؤل وي. دا که وکیل وي، که وزیر وي، که رئیس جمهور وي، که هر څوک وي، که یو عادي وګړی د یو هیواد وي. اما دلته اوس راځو دې ته چې هر څوک د قانون په وړاندې خپل مسؤلیت باید په څه ډول سرته ورسوي. په دې کې شک نشته چې که موږ د یو عادي مامور د دولت په شان وکیل یا وزیر ته حاضري معیار وګڼو چې اته بجې راشه او ګوته دې ولګوه، څلور بجې چې تلې ګوته ولګوه، ووځه یا حاضري کې امضا لاسلیک وکړه. یعنې داسې یو پروسیجر د دوی لپاره دقیقا د منلو وړ نه دی، ځکه امکان یې نشته. اما دا د دې معنا هم نه لري چې وکیل ووایي چې نو خیر زه د قانون نه پورته یم، زړه مې چې هر وخت راځم او هر وخت ځم. چې متاسفانه زموږ په هیواد کې بیا دغسې ناوړه استفاده د دغه قانوني امتیاز نه کیږي. وګورئ، که وکیل لپاره موږ د مامور په شانې حاضري ناچوو، د دې معنا دا نه ده چې دی په حضور مکلف نه دی. قانون دی په حضور مکلف کړی دی. یعنی دا چې اوس وکیل صاحب ورته اشاره وکړله چې مثلا دوی ته خلک چیرته اړتیا لري، یقینا دا باید په یو پلان منظمی شي. وس مثلا کله چې ولسی جرګه خپل پلان جوړوي چې په هفته کې به دوه ورځې عمومي غونډې وي، نورې ورځې به په کمیسونو کې غونډې وي، ژمنۍ رخصتۍ لري، دوبنۍ رخصتۍ لري، دا خو د همدې لپاره دي چې د خلکو منځ ته به څه وخت ځئ، عمومي غونډه به څه وخت کوئ، کمیسونونو ته به څه وخت ځئ، ځکه یو مهال ویش د کار لپاره باید وي. او دا دوی د کاغذ پر مخ لري، ولې عملاً ورته التزام نه کیږي؟ دا چې نه کیږي دا نو په هغه وکیل پورې اړه لري چې ولې نه کوي. اما د قانوني اړخه که یې داسې توجه کړو چې نه، چون وکیل موږ د مامور په شانې په حاضري مکلف نه دی، بنان هر څه چې وکړه نه، بیا دا هم د هغه خپل امتیاز نه ناوړه ګټه اخیستنه ده. یعنې دا چې عمومي جلسې ته وکیل نه راځي، که چیرې قانوني معذرت نه لري، نه حضور یې یو غیر قانوني کار دی او د دې په وړاندې باید مسؤول وي. متاسفانه په افغانستان کې یو ډیر بد دود دا دی چې که زه هم یو چوکۍ ته ورسېدلم، د هغې چوکۍ امتیازات ډیر ښه د قانون پر اساس غواړم، وایم دا چوکۍ خو دا امتیاز لري، ماته سیاسي پاسپورت راکړه که زه خو وکیل یم، ماته باډیګارد راکړه زه خو وکیل یم. او که ورته وایي چې وکیل صاحب دا ستا حضور دلته څنګه کیږي، وایي دا بیا زه په خپله خوښه کوم، دا چې څنګه زما زړه غوښتل نه، څنګه چې تا ته قانون امتیاز درکړی دی او ته د قانون پر اساس امتیاز اخلي، قانون مسؤلیت هم درته تعین کړی، مسؤلیت هم د قانون په حکم سرته ورسوه، نه په خپله خوښه. متاسفانه په افغانستان کې جمهور رئیس هم دا کار کوي، وزیر هم کوي، حتی یو رئیس هم همداسې کوي. هغه رئیس هم چې په ریاست کې کینی، میز چوکۍ ارګه او بارګه ډېره ستره او په ډېره لوړه سطحه غواړي، خو که ورته وایي چې رئیس صاحب دغه چوکۍ ته د ملت په وړاندې یو شمېر مسؤلیتونه هم راځي دي، بیا نو د ده بانو ته کینه، چېرته ووایه چې والا دا کار چې مې ونه کړه امنیت نه و، دا کار چې مې نه شو کولی داسې و. که ورته ووایه چې وروره دا امتیاز اخیستلو کې کوم بانه شته چې دا ملت تا ته بانه وکړي چې دا ملت بېچاره د یو سل روپۍ کم یې واخله؟ نه، معاش خو بیا د ټولو نه جګ غواړي. ډېره بخښنه غواړم، وکیل صاحب مې څنګ ته ناسته ده، وکیل صاحبان د شل مامورینو په نه ډېر معاش لري، تنها لږ به کم درکړو، بیا خو یې نه مني. وایي دنیا وکیل څومره معاش لري؟ که بیا ورته ووایه چې خو د دنیا وکیل خو دغوره مسؤلیتونه هم سرته رسوي، چې ولې نه کوي، بیا درته بهانې کوي. نو دا یو فرهنګ ګرځېدلی دی، دا یو د وکیل لپاره نه، بلکې ټول دولتي چارواکي. یعنې په حقیقت کې که داسې ووایو چې په افغانستان کې دغه دولتي مقامات غنیمت دی، وایخله د خپلې ګټې لپاره استعمالوه، د ملت په وړاندې مسؤلیت بیا مه ادا کوه، دا ټول نه کوي. هر څوک چې دې چوکۍ ته رسېدلی، یعنې که موږ او تاسې 1500 کسان ولرو، نو یو 1500 نفر کې د وجدان له مخې د خدای تعالی د ویرې له مخې مسؤلیت د اصول وظایف داخلي کې د دې کار د مخنیوي لپاره، یعنې د وکیلانو د اکثریت او د غیر حاضرۍ د مخنیوي لپاره کسر معاش په نظر کې ونیو. خو هغه مو عملي نه شو. عملي نه شو. اما سوال دا دی چې کسر معاش څومره کولی شي چې مثلا وکیل باندې فشار راوړي چې د غونډو ته حاضر شي؟ یو تعداد وکیلان صحیح دی، یا به خارجي سفر کې وي، یو تعداد وخت خو خلکو منځ کې وي، اما یو ډېر شمېر خپل ولایتونو ته تلی هم نه شي. وګورئ، ما مخکې مو ورته اشاره وکړله، کله چې دا عمومي غونډه ده، د دې معنا دا ده، وګورئ، عمومي غونډې ته 209 وکیلان چې د قانون پر اساس دي، چې یو تعداد شهیدان شوي نسته، هغه خو په ځای خبره پرېږدو، یعنې د ولسي جرګې 209 غړي دا چې دا دوی پلان جوړوي چې کومه ورځ موږ عمومي غونډه ده، معاذیر چې قانوني دي هغه خپل ځای لري. اما پرته له دې که یو وکیل وایي چې والا ماته خو مې کلي کې خلک ضرورت لري، نه، تا ته دا فلان چې درکول شوی مهال ویش تقسیم اوقات درکول شوی چې ته به نن عمومي غونډې ته ځې،
تاغه کار بیا مازیګر وکه سهار وختي وکه ان دا په دې معنا ده چې کله یو پلان جوړیږي نو که 209 سال به کسه په خپل سر شیار خپل ځان خپل پلان جوړ کی خو په حقیقت کې نو دا جرګه خو سوال ده دا سره په جرګه کې موجود نیوي قوانين تصویبيږي ته په خپل خلکو ګټ څنګه په دې قانون کې مثلا و سنجي کدا قانون تصویب شي زموږ د خلکو په تاوان ده نو دلته کې رائے مثبت یا منفي ورکی نو کلی کې اوس بیا ګټ به تصویب دته دا رائے استعمال خو په بعضي مواردو کې په اصطلاح خپل ځای لري یعنی ک چیرې د قوانینو د تصویب لپاره کوم رائے چې وکیل صاحبان استعمالوي ممکن هغه وکیل په دغه مورد کې رائے منفی وي یا مثبت وي یا ممتنی وي هغه حالات بیل دي اما موږ چې د یو فرانسوي پر اساس بحث کوو مسولیت تر مراجعه کوو چې مسولیت یعنی څه مسولیت یعنی دا چې تاته یو دنده د قانون پر اساس درکول شوې ده د قانون پر اساس د دغه دند د اجرا لپاره تاته امتیازات واکونه په نظر کې نیول شوې دي وکیل صاحب تاته چې باډیګاردان درکول شوې تاته چې د امتیازات درکول شوې تاته چې د مسؤلیت درکول شوې دي چې په دغه مجلس کې ته ودرېږي د هر چا په ادرس هر څه وایي تاسو نه تعقیبوي ولې نه تعقیبوي ځکه چې ته د ملت استاد یې نو د دې په څنګ کې بیا مسؤلیت هم لري هغه مسؤلیت دا دی چې تاسو د دندو د داخلي دندو اصول لري په هغه کې دغه روحانه دي چې کوم ورځ کوم ځای ته لاړ شي دغه شته درې میاشتې په اوري درې میاشتې په ژمي وکیل صاحبانو ته رخصتي په نظر کې نه په څه معنا ده په دې معنا ده چې تاسو په دغه وخت کې د خلکو مجلس ته لاړ شئ چې یو وکیل په ځای خپل وکیل لاسلیک کوي دا په خلاص باندې شرم خبره ده جرم خو پر ځای پر یک ده جرم خو ده جرم خو کاملا جرم ده زه ستا پر ځای د امضا یا ګوتې لګول واق نه لرم چې هیڅ څوک نه لري هیڅ څوک دې چا په ځای نه لري د قانوني لحاظ خو دا جرم ده ما په کراتو دا ویلی وکیل صاحب بیا څنګه ته ناست ده ما یو ورځ وکیل صاحبان مې څنګه ته ناستو ورته مې وویل چې د افغانستان د جزا قانون 2950 ماده وایي اوس به اوس تکرار کوم دا متن په یادی وایي چې کچيري وکیل د وزیر نه د قرارداد تقرر چیو چیو چی امر اخلي دا رشوت ده نو ما ورته وویل چې وکیل صاحبان خو یا د ماده د قانون تغییر کوي او وایي چې وکیل حق لري په وزیر هر څه وکړي بیا به زه وایم چې صحیح ده وز قانون اجازه د افغانستان وای چې وکیل چې د وزیر نام راخلی دا رشوت ده وکیل صاحب وای دا زما حق ده زه د حقوق د یو شاګرد پایز چا ومنم نافذ قانون د ملک په تابانه د رشوت خور حکم کوي او ته ځان بری ګڼې چې په ذمہداري زو ډک دی په خارم پرې کوي نو په دې باندې سړی و شرمېږي ځکه باید و شرمېږي چې نه څوک د ملک قانون ته غاړه کوي او نه تغییرې خور د قانون تغییر خو مستا کار ده واخله خو دغه مننه کوم چې تغییر کوي چې بیا پر در ته رشوت خور نو اوس کور ته رشوت خور وایم را سره جنگ کوي ولی ما ته رشوت خور د خلکو مشکل له زورته دې درته نو وایم دا د افغانستان د جزا قانون ویلي چې وکیل حق نه لري لو وزیر امر واخلي او ته ډیر په سر لوړې رواني او پلانې مقرر کا امر ماخلی او پر افتخارم کوي ما سره خدای جرم دی تر هغه وخت جرم دی چې د جزا په قانون کې دا ماده تعجیل نشي هر وخت چې تعجیل شله بیا ته نه اوس حضرت امدا ارشاد صاحب دا خو یو دایمي مشکل دی یعنی نه خبر نه د غیر حاضری د وکیلانو یا ځینې مسائل څه فکر کوئ چې څه ډول پروسیجر یا تدابیر باید په نظر کې ونیول شي چې د خو بد وکیل ترمنځ یعنی بد خو موږ شورت استعمالولای خو د خلکو په ان باندې د خو او بیکاره وکیل ترمنځ د خپل توپیر وشي وښه ول شرګې باندې نیوکه کیږي نه ټول ول شرګې دی کې دیش وکیلان هلته داسې وي چې اره راځه زرم وی رشوت مو نه خلی او په صداقت سره لاړ شي اما د خو بد توپیر نه کیږي ټول ول شرګې په یو نیم باندې دی څه ډول باید تفکیک کوشي چې بیل شي سره دا خو تاسو رسانه کار ده دا خو مشکله ده څنګه سره توپیر وکړي bale زه تاسو خبر وکم ښه دلته چې مددي صاحب بعضی خبرې وکړي خبرې سمې دي خو بیا په مجموع کې که وکیلان ته څوک داسې وایي زه خپل احساس کمبود کوم زه خپل ځان پورې شرمېږم نه نه هغه تاسو زه وایم اول خو یا وکیل څنګه ولسی جرګې ته راځي کنه دی باندې موږ تاسو ټول پیږي خلک دي چې وکیل انتخابوي یو څوک خپل زړه نه راځي کنه وګوره زه ته مددي صاحب درې ور ځان کاندید کو او خلک پکې مثلا تا انتخاب کی کنه او ته خدای مکړه یو بد سړی وځي دغه پروژه مروژې به اخلي مقررګانې به کې وزلت د وکیل ګونه ده کده خلکو چې دغه نفر انتخابي ګوري دغه نن چې موږ په شورا کې غاصب د زمين د مزکو ده څوک چې پولیس باندې اتا فایټ کوي وهل کی لاس پورته کوي هغه وکیلان هغه زیاتترین رای لري شل زرم لري پنځه وی زره رایم لري دا د خلکو انتخاب ده دلته خلکو ته یو ذهنیت ورکوي چې تاسو چې وکیل را لیږئ او دغه ټول زمین او زمان د خدای د پاره هغه شاته وایي چې وقفه ووالم دغه ځینه به دوام ورکوم بخښنه غواړم چې خبرې مې قطع کوم تر لنډه د مې وروسته بحث دوام ورکوم
بیا هم ستړي مشي دوام ورکوو بحث ما د هغه وخت کې چې په ولسي جرګې باندې عمله سوې وه او د موږ غیور ورور عیسی خان ډېره ښه دفاع وکړه خو موږ تاسو ټول په فیسبوکو کې لیده چې دا ټول به لیکلي وو یعنی 60% خلکو لیکلي وو چې کاشکې عیسی خان دا دفاع نه وای کړې چې یو څو نفره پکې مردار شوي وای دا وګوره په خپله مې دا شی لوستی دي زړه کې مې درد هم کوي کله کله وایم ښه صحیح دی دوی عقبه جانبه دي بعضې وکیلان داسې هم دي چې ښه نوم ښه شهرت درلوده پسته خراب شوي مګم هغه څوک چې په منطقې کې جنګ سالار ده ټوپک سالار ده اختطاف یې کړی نجونې تښتیي تجاوز کوي ځمکې غصبوي او خلکو ته معلوم دي او بیا هم هغه نفر ته رایه ورکوي دلته د چا ګناه ده دلته خو د خلکو مسؤلیت ده دغلته زه د خلکو نه یو دسې یو ذهنیت غواړم ترې ورکړم چې خلکو آیا هغه نفر چې تاسو په منطقې کې ژوند کوي یا د تاسې د ولایت ده تاسې د هغه اخلاقونه خبر نه وئ تاسې نه پوهېږئ زما هغه بنده ډېر چکري د بشار څه په دوبۍ ازبکستان کې نو ولې هم رایه ورکړه خو پیسو لپاره هم رایه ورکړې یو شی په مقابل کې در کړي تاسې باور په خدای وکړئ د ما کمپاین و دغه هغه دفتر مې ځکه هغه و د لرګی و ما ته چې موږ کوچیان وروڼه راغلي ولي موږ له کورې چې وتلي بل کوچي کره تللي وتلی چې والا دا دوه توته نه ارزي هغه یې لوڅو فرش نه درلود هغه زه څنګه دې ته رایه ورکړم نو که تاسې چا فرش ته ګورئ او د چا موټرو ته ګورئ د چا هغه ته ګورئ او رایه ورکوئ دې کې بیا بېرته وکیلان مه ملامتوئ پیسې واخلي خو پیسې واخلی خیر ده بس صندوق شاته خپل تصمیم ونیسئ هغه چا ته ورکړئ چې مستحق یې وګورئ موږ تاسې څوره ښه او زده کړه کاندیدان درلود یو هم رایه وانخیسته مغه زورمندانو رایه واخیسته اوس دغه کې زه اول خلک ملامتوم دوم مدازی سب چې ویلې وای دا 250 لکه تمام ده نه 500 نه 500 د جزا قانون بلې جزا قانون زه دا منم مګم هیڅ وخت دی وکیل حق نه ده چې وای چې ما حق د زم مسؤلیت د قانوني لرم زم پروژه اخلم یا نفر مقررو په مقرره کې لګ رڼای به وچم کله کله د منګو تاسې ځوانان چې هندستان راغلي تحصیل کړای ما خپل ډیپلوم د شام پلاس کې به چارګان واسطه نه لري چې نه مقرریږي اول زخ خپل انساني او وجداني مسؤلیت بولم چې سر لاړ سم ټایم دغه بنده په خپل غو باندې مقرر کړي مګم د پروژې اخیستل د وکیل زور نه د مطلق ګناه ده د مسؤلیت قانوني هیڅ وخت نه راځي کیږي دا کار وکړه دلته اوس بیا څه شي ده بله دلته بیا بل خبر ده چې که وزیر دا شکایت لري چې وکیل مانه په زوره هغه اخلي پروژه اخلي خو وزیر جان بیا تنه ډیر بې کفایته غیر مسؤوله او یو غیر سیاسي انساني چې یو وکیل ته باندې فشار او د قانون له مخې نه رشوت اخیستون کې ورکون کې دواړه مجرم دي یعنی په دې کې وزیر مجرم راځي نه جرم زه هر وخت د شکایتونو ته اورم اول دا شکایت چې وکیلانو عریضه په لاس در سره وزارت خانو ګرځي وزیر صاحب کته خپل وزارت خانه کې سیستم جوړ کړي چې عادي وګړي اوسې کالج درسي او د سیمټي دیوالونو دې ضروري عادي وګړي کولای شي وزیر وګړي خو نه سلی درای مجبور خپل حق د وکیل خو وګړي دلته اوس بعضې داسې هم شته چې شاید خپل شخصي ګټو لپاره لاړ شي دغلته د ما په نظر د رسنیو کار دی ستاسو نه مې اول کلي تاسې هغه که څوک غیر قانوني کار کوي هغه د افشا کیو بل د هغه وزیر دا جرات پیدا کړي څو ورځې مخکې په شورا کې امضاګان ټولېدي د یو وزیر صاحب د استضاع لپاره زه هیڅ وخت په استضاع کاغذ کې امضا نه کوم ځکه چې پوهېږم یو نفر په دې کې ګټه کوي یو معامله یي ایما د امضا په زور باندې هغه خپله ګټه لاسته راځي زه مغه نفر ته وایم چې زه نه کوم بل اخر د وزارت نه خلکو موږ ته زنګونه راول چې وښکې امضاونه کوي دغه وکیل صاحب پلاني جه کې زمکه غوښته و موږ ورنه کړه به هغه لپاره دا اوس موږ استیزا کې خیا ما ته ویلې وای وخل لك یو باجرات یو مسول افغان پیس باندې حداقل رسانه ته وزه حداقل ولسی جرګه ته رسانه راشه تعالی کی نو وخل چې دغه مختنه زمانه کی غیر قانوني دی غیر قانوني نو تم ځان په غلای غلای کی خو تم یو بیجرات او بیکفایت وزیر نو دغه تل د پروژې سکه بیا تاسو راځم مدازای سم ترن که یو وزیر از ریګي وکیل ته په دې پروژه کې ست وکیل دي کې وزیرم ملامت دي کې وزیرم جواب دی دغه لپاره چې افغانستان کې دغه مسلحتونه دي دی یو په بل په ګناه باندې پردا چول ډیر زیات دي هغه هیڅوک از ریګي نه یو رڼا خبر وکي یو شای چې اسناد دی چې لاس ورزي اول لای تاسو زه شاهد یم چې تاسو ډیر اسناد لاس وروړي چې تاسو غوښتل هغه نشر کې لسل ځای نه ټلیفون درته راغلی سمې نشروي تاسو دا کار کړی خو صحیح دی چې یو ډار به وي هغه د انسان مګم وزیر له چېشنه ډارېږي ولې دغه وکیل نوم نه اخلي ولې نه وایي چې کوم وکیل داسې وزیر وکیل صاحبان معامله کوي وکیل صاحبان په موږ په زوره خلک مقرري نو چې وکیل دوره زور لري ته ولې دوره کمزوری وزیر صاحب دې کې تا مسؤلیت ده او بل د خواجه عبدالله انصار یو خبر را پیاسه چې کوم چا پوښتنه ترې کړې وه چې بهترین عبادت څه دی دغه خلکو ته خدمت
که څوک واقعا غواړي خلکو ته خدمت وکړي دا به په دې معنا ده چې پروژه مې واخیسته ډېر قوي وکیل شوم ډېر ښه شوم په دې کې هیڅ وخت زه نه وایم چې یو وکیل یو طرفه ملامت ده په دې کې خلک ملامت دي زه هسې وکیلان لیږي په دې کې وزیر ملامت دی چې ما هسې وکیلانو ته مقررې کوي په دې کې خپله وکیل مسؤلیت لري انساني وجداني هغه وکیل چې په اوله ورځ کې پلاستیکي چپلاق سره کورولا موټر کې راتله نن ورځ دوه دانې زرې موټر لري او پیکا یې په موټر باندې په تعقیبي بنده کړې باډي ګاردان یا تا زری موټر کې ګرځي د خلکو ته سوال نه پیدا کیږي دا خو هیڅ حکومت را کړی دی ځینی نه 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 حکومت څه ورکه هغه فرق لري هغه هغه کاری چې کال موډل دوه امرنګ موټر خلکو ګرځي وسو موت سوې د درې سلور زری ټول باید یو رنگ وسی شیشې تورې او دشان شیشې تورې سکه بم بیا نوبات مې سره خبرو کوم دا اوس موټ ګرځیدل ډېر وکیل سایوانو پیژنل سوال ورسګ به کورولا کړته اوس درې دانې زرې موټر ماډل دی کال او شاته یو نن تک یو بل سوال هم دی چې اکثره وایي دغه واو جیم پلیټونه دا قانوني دي غیر قانوني دي خاله سره ادم ګزې خپل هم لرم دا به زه اوس اقرار وکم دا یو اداري فساد ده چې ما کړای ده کنه دا یو غلط کار ده چې منګه وکیلانه ټول کوو دغه د تور شیشو هم زه بله تور شیشې واو جیم پلیټونه د څه وځي الله راکته نه تاسو ټول تلویزیون په لور راتلم یو منګ ډېر غیر ورور اسکر خدای دې دوی مونږ ته ځوان دي لري سدي په داسره کو باندې په یخې هوا کې ولاړ دي سدي مونږ تاسو امنیت ساتي ما ته لوي وکیل سپ شیشې دې موټر توري دي ما ته مال هور ور مال د خو اداري فساد د مال ما دا کار کړی دا ګنامه کړی وای ولې نه است کوي مال دې لپاره چې ما عزت کړی دی ما یو شک کړی دی چی شي لپاره زکه چې زه ګورم هغه څوک چې اختطاف کې په تور شیشو کې دغه موټر ته څوک درولې نه سي هغه نه درې تلاشي هغه مې ستیری او هغه مونږ تاسو ټول پیزن په خو دې چا زور نه رسیدای ما د موټر شیشې کې تور شي کې سپینی او هو کای ورځ واقعا کمیت قانوني او دا مسول خلک د هغه خلکو شیشې هم سپینې کې زبېد کمرې محکمه ته تور شیشې سپینې شیشې فرق نه لري او د ماته د واجب مسولیت د غیر قانوني کار د غیدې لپاره چې د وکیلانو هغه ته ډاکټر صاحب اشرفغنی تصمیم نیول او چې د وکیلانو ټول موټرو ته یو یو پلیټ ورکړي چې مخصوص د وکیلانو پلیټي هغه په دایداري کارو کې لګځندې د لیدا بودی جوړ تکا مزیت یاد سي هغه سي لدینې چې بیخي به پلیټه مخپل واجب په لیکل خپل نمبر مې په ولې چې دغه دی لیر شاد موټر ده دغه ولکه څه وڅلوي خدای مان نمبر زه پیغام زه غلط کړم شاید څه وخت به تاسو یعنی یو پلیټ دغه شو او متروسه پورې پروسیجر نه دی خلاص تاسو څه وینئ ما کوم کار خلاف د قانون ده ما کړی او ای واده تاسو درسته زه خیر یو پلیټ یا دوه پلیټ یو وکیل حق لري اما یا دې باندې پیږي چې دیو وکیل د پلیټ په نوم باندې څو موټر ګرځي حتی تر 500 پورت موټر پورې سب شي دی چې د کور موټر دی وړوکی موټر واو جیم خریداري موټر دی واو جیم په کلی کې د نظر موټر دی واو جیم نه نه غلط هغه په نور مسائل خو څه کوي چې واو جیم واو جیم واو جیم ماته د ملګرو د انډیوالانو واو جیم د خرایو د ریرو د دوه خلک د زمانو د دې خلکو دی واو جیم هغه خدای ز وایم د غیر قانوني د ماته یو موټر ته خپل نسخې زوایم غیر قانوني دی خو زه به څو وخت نور صبر کوم کدي وکیلانو پلیټونه جوړ سول خو ته کنه بل چاره ورته وسنجو اما بدا چې بیا لیتال واوجیم نه اتای تاسو کارتار یا نور خلک خپل خبر پم نی وکیل واوجیم بګرزی په کوڅو کې مکتب شاته جنکو شانی ولکیږي واوجیم نه ګوره خو بیا داسې هغه واوجیم کې وکیل هر وکیل ځان ته نمره لري لري خو څوک به تعقیب کړي دا څوک کوي یعنی منځو ته چې وکیل د خپل ورکړي دا خلک استفاده کوي دا به سوال دی و نه خو کولای شي چې څوک چیرته چاپ کړي دا متاسفانه داسې او شاید دا جرأت باندې وي کو کې څوک چې د وکیل اجازه نه څوک پلیټ ولګي خو زه دغه وایم وکیل ورته اجازه کړي چې مثلا یې زوم دی یا وراره ده یا خورای ده یا همسایه ده یا سکرتر ده ده شخصی ده خلاف قانون ده او غیر لغی که چیر ده دست یو شی پروسی مواجه که گی لکه ما ده موتر شیشه توری دی پا هیچ وقت پا زوان که زه پولیس زه درالی ما ده کرنه که زه ونه دروم زه دروم و شیشه می توری درست موتر مزی می گوره سلام قانونی ده زخ پلا پکی آوازه نور سوک نستا ده غده بی گوره اما هاگه سوکی چه ندره پولیس ده اغم جرم ده هاگه سوک چه بدوزیتی که پولیس ده اغم جرم ده هغه یو ځینې وکیلان یا ځینې پښتاندي یو کاروان ورپسې نو هغه په پولیس نه درې بله افیکا ولا خو څوک نیسی درول چې لاس ورکه هغه پولیس بیچاره لاس مو سره لوزي او شل وری منګل دل چې وهل سی ودی دا غلط ته د خلاف د قانون ده او کدا کې د رسانې لګام کاریو کې څوک تاسو یو برنامه ده خو دا مې یو برنامه ده چې دا د ادم یو چرته غوړي چې غیر مستقیم د نمونه اخیستل کیږي خلک پیژنې مننه کوم به تاګرزم ماته څه سپدی کارو کې تر ډیره پور پر ملت باندې چول کیږي چې دوی کله چې د انتخابات وخت کیږي صحیح او دقیق په تصمیم ونیسی او فکر وکړي چې چاته باید رائے ورکړي چې دغه سستونځو مخه نیول شوی وي زه له دې سره تر ډیره بریده موافق هم چې ملت ستونځي لري اما د ملت د ستونځو په وړاندې ځنې مجبوریتونه هم شته بل
هغه د دې چې تاسو ونی دغه کس د مواله مدد زیات سبب دي نه پدوام ورکو تر دامي وروسته به دوام ورکو بیا هم ستړي مشه دوام ورکو مدد زیات وګوري ملت خو ډیر بي وسه هم دي ډیر محتاج هم دي ډیر زوريدل هم دي ملت با څومره د دې زور واکو توپک مارانو توپک سالارانو په وړاندې مقاومت وکړي کله چې نظام کې ستونزې دي ملت ستونزو ته بیا څوک توجه نشي کولای مثلا زه یو مثال تاسو ته راوړم یعنی وکیل صاحب ورته اشاره وکړله بله په سلو کې شاید دغه اتیا فیصد وکیلان چې ولسی جرګې ته راغلي دي دوی د خلکو د رایو پر اساس نه دي دغه معاملې پر اساس دي چې د کمیسونونو د کارکونکو دغه د رایې د مرکزونو د کارکونکو دوسره معامله کوي ان زما خپ یاد دي هتا اوس خدا افغاني به ير شوې دي په 1400 تیا کال کې چې لومړی ځل ولسی جرګې ته ټاکنې کېدلې یو چې دا نوماندان راغله اریزی وکړي هغه جی ام بی ورته ویل ک سیول ملل ملګرو ملتونو ګډ دفتر چې نیمه افغانانو او اصلا یو نومه اداره کو تاسو باور وکړئ چې دا هغه میز په سر باندې رائے هغه شمیرون کو ورته ویل چې دغره یو رائے شل ډالر د دوه رائے دی دغره راکسه چې کامیاب هم یعنی کتمنګ دا شی وای چې ملت ګناګار دی دی وکیلانو ته رائے ورکړي دا تر یو حد ځای لري اما کاملا په دې معنی نه چې سیستم هم نشته دی په افغانستان کې که زه وغواړم چې وکیل شم که خلک هیڅ رایه مرانه کې زه په پیسو اخستې شم چون خرڅیږي رایه وخت چې رایه خرڅیږي تاسو ولیدل دغه دورې ته چې وکیل صاحب دی راغله محکمه خاصه محکمه ورته جوړه شوه چیرته خبرې ووتلې چې په شهزاده کې ورته پیسې هی په ضمانت یعنی دا شیان خو موږ تاسو وینو په افغانستان کې که سل په سلو یعنی دقت نه ملت یو ګرګرنې ملت خدا پر باید واخلي دا باید زه د ملت دی وګړي پیس ومنم چې ولې د رای ورکولو په وخت خپل مسولیت نه در کوم ولې رای د خپل وجدان په حکم نه استعمالوم چې د پیسو په حکم د قوم په حکم د ژبې په حکم ورته ارزښت ورکوم دا ستونزه په ملت کې شته اما که دا ستونزه هلم کوي ولې سیستم چې بیا ناپاکه وي که ملت هر څومره پاک کوي بیا هلته چې رایه خرڅه شوه واخیستل شوه او داسې یو میکانیزم نه و چې د خرڅې شوې رایه مخه ونیسئ چې تاسو ولیدل یعنې دغه څو دورې چې موږ په دا تیرو 1400 کلو کې انتخابات لرل یو انتخابات زموږ رانه نه و هر انتخاباتو کې ناوړه استفاده چارواکو نوماندانو هر چا وکړه حتی دولتي مسؤلینو که زه چیرته یو ځای کې والي وم ته نومان مې پیژندلې مې نو تا سره مې خپل بیا د یو سړي کار نه دی یو خانه چې سیستم نیمګړی دی ناقص دی د بلې خانه چې تاسو صادق کارکوونکي ورته نه لري د بلې خانه چې دلته دا زورواکان له زوره استفاده کوي دا ټول سره لاس ورکوي یعنی موږ یوازې ملت هم نشو ملامتولی سره له دې چې یوه برخه ملامتي په ملت کې شته یعنی دلته څو ملا هغه دي ستونزې دي یو شفاف سیستم چې د رایې ورکونې هغه اصلیت او ضمانت وکړي چې دغه رایه شفاف سیستم خصوصا امریکا انتخاباتو کې وایي چې مداخله شوې ده بیا هلته ګوره هلته بیا فیصدي د مداخلې مثلا په سلو کې به یو وي اما زموږ په سلو کې اتیا ده زموږ مشکل دلته دی یعنی دغه وکیل صاحبان دا اوس چې وکیل صاحب ورته اشاره وکړه چې یو سړی 25,000 رایې لري دا د خلکو رایه نه ده دا په زور اخیستې ده یعنی دا که یو داسې سیستم وي چې ضمانت وکړي چې دا سړی له زوره کار نه اخلي دغه خلک نه مجبوروي او دا رایه درسته شمیرل کیږي د ده لپاره په پیسو رایه نه استعمالیږي نو شاید دغه 1500 رایه هم وانخلي اوس خو خلک د توپک د یېرې هم رایه ورته ورکوي په پیسو یې هم ورته ورکوي له کمیسون نه هم اخلي هرې خوانه دی ځان ته راکشي صندوق پنډه کولی کاملا یعنی څو چانسه دی لري د سیستم د کمبودۍ چانس د ده په ګټه دی د خلکو د بېوسۍ چانس د ده په ګټه دی زور چې دی لري دا د په ګټه دی پیسې چې دی لري رایه پر او رایه خرچي کې په سیستم کې دا د په ګټه دی ان دې سو چانس د سو استفاده لري یو په مسله چې مشخصه نه اگر چې مون ولشرګي باندې باس کو خو په اکثره موارد کې څومره حکومت په خپل په ځین مسایلو کې ګرام ګڼل کیږي د مثال په ډول ته پلیټ مسله شو څو کال شو چې یو پلیټ نه تصفیبيږي یا پروسیجر نه خلاصيږي چې یو وکیل د موټر پلیټ مشخص وي قانوني وي بل کله چې وزیر معرفي کیږي ولشرګي ته درایه خصل د پاره ټول دنیا په دې تفسیره کې خپل وکیلان وایي چې پیسې توزیع شوي د انتقاد ګوته وکیل خواته نیول کیږي خو د وزیر خواته نه نیول کیږي رئیس جمهور دې نه پښتنه کوي چې وزیر صاحب تاسو دا پیسې ورکړئ تاسو کوم کړی حتی ویل کیږي چې خپل مثلا
حکومت پیسې ورکړي، رشوت ورکړي ځینې وکیلانو ته، البته مشخصا چې رایه ورکړي یا رایه ترې واخلي. دې کې څومره په خپله حکومت ګرام دی او حکومت ته ولې انتقاد ګوته ډېر نه نیول کېږي؟ دا څوک دی چې حکومت ته د انتقاد ګوته نه نیسي؟ ډېره پورې وکیلان ملامتېږي خو وزیر مثلا نه یادېږي. پورې اول کمنګو تاسې دا د رشوت باس کوو، رشوت دوه اړخه لري. رشوت په عین وخت کې چې یو جرم دی، اما دوه مرتکبین دي، اخیستونکي ورکوونکي دواړه، اته څوک چې په منځ کې واسطه کیږي هغه هم عین صفات د جرم ورته راځي کیږي چې اخیستونکي ورکوونکي ته دی، د قانون حکم دی. اوس چې راځو دې ته چې وایو حکومت اصلا خو ټوله ګناه حکومت ته ګرځي. وګوري که حکومت یو شفاف نظام د انتخاباتو لرلې، ولې به داسې شورا منګل لرل؟ خو شورا به د یو میکانیزم پر اساس باندې چې شفافیت یې تر ډیره بریده تضمین وای راغلی وای. دغه نن چې موږ نواقص په ولسی جرګه کې لرو یا په نورو برخو کې لرو، حکومت خود دولت هغه چلوونکی موتور دی. اصلي مهره د نظام د دولت حکومت دی. که د حکومت کارونه سم وای، موږ به سم انتخابات لرل، موږ به سم وکیل، هر څه به سم و. یعنی دغه د ټولو مسؤلیتونو په سر کې حکومت، او د حکومت په سر کې چې بیا څوک دی هغه د ټولو په سر کې د دې مسؤلیت په غاړه اخلي چې هر څوک وي په هر وخت وي. نو له دې لحاظه که څوک وایي چې وکیل پیسې واخیستې، وزیر ته رایه ورکړه، دا د دې معنا نه لري چې وکیل ملامت شو، وزیر سپین دی. نه، دا خو د وزیر کمزوري ده او دا د نظام مجموعي کمزوري ده چې تاسو یې وینئ چې اول خو څوک چې جمهور رئیس دی هغه دغسې یو څوک چې د ملت په خاطر ودرېږي هغه وزیر وزارت ته نه مخته کوي. داسې یو څوک مخته کوي چې دی پیژني، دی پرې باور کولی شي. نه، ولس دا د ده باور معنا دا چې د ولس باور دی. هر چا باندې چې که زه رئیس جمهور هم په تا مې باور وکړه، دا د ولس باور دی، په وکیل صاحب مې ونه کړ. دغه ستونزه دلته ده چې کاشکې شخصیتونه د ټولنې له منځه چې راوځي له هغو سره د خپل شخصیت پر معیار محاسبه وشي. نن په افغانستان کې زموږ ټول استخدام سیستم د شخص په وچ لیکې دی. که زه رئیس جمهور یم، ته مې پیژندلې، مقرروم دی، دا چې مې نه پیژندل نه یې مقرروم، چون نه پیژنم. دا د افغانستان یو اصل دی. نن نه دی، پرونه مو وړ مورزه مو سبا ته به مې. ځکه په افغانستان کې دا د استخدام سیستم شخصي دی، نه قانوني. یعنی شخص ستا په سرنوشت تسلیم نه شي، نه قانون. تاسو راشي ما ته ووایي ټولې د دوهم بس او د جنرالۍ پورته چوکیو منظورګانې جمهور رئیس ورکوي، قانون یې نه ورکوي، جمهور رئیس ورکوي. اوس که جمهور رئیس لازم ونه ګڼلم، که د دې ملک په هر درد وخورم، هیڅ شیم نه یم، ځکه خو هغه لازمه نه ګڼي ما مقرر کړي. او که دا په قانون وای کنه چې ما کوم معیارونه لرلی زه باید هلته تللی وای، جمهور رئیس تصمیم نه نیولی، قانوني معیارونه تصمیم نیولی، نو بیا دا ستونزه حل وای. یعنې په خلاص ډول زه تاسو ته وایم، ما حتی په 1403 کال کې په دې یو تحقیقي مقاله ولیکله چې د افغانستان د استخدام سیستم کاملا شخصي دی، قانوني نه دی. قاضي په افغانستان کې وایي مستقل دی، زه وایم نه دی مستقل، قانون وایي دی مستقل دی، اما چون منظوري جمهور رئیس ورکوي، خو جمهور رئیس زړه نه ونیي ورکوي، نو بیا چیکې راځي ورسره موږ په یخان کې کوم قانون به تا ته حق درکړي؟ صحیح ده چې شکلا مستقل دی، اما ماهیتا مستقل نه دی. به مستقل وي څنګه مستقل کې؟ اوس خو وګوره چې ته ما مقرر کړې، برطرفي مې ستا په زړه وي، مقرري مې ستا په زړه وي، خو چې ستا په زړه مې ونه کړو برطرفی مې، نو بیا به زه څه وکړم؟ قانون خو ما نه مقرري نه مې برطرفی. قانون کې خو یعنی شکلیات راغلي چې بالاخره تصمیم نیونکی ته کېږي، نه قانون. یعنی په افغانستان کې ګوري دا میکانیزمونه زموږ ټول غلط دي، د حقوقي لحاظه ټول غلط دي. زه باید زما اراده که زه جمهور رئیس وای، زما اراده باید قانون تابع وای. قانون باید زما د اراده میکانیزمونه، دا غلط میکانیزمونه خلکو مراعت نه کوي. یعنی په خو لاندې که دا مراعت کړو، فکر نه کوي چې دې به سم روانو. یعنی که موږ دا میکانیزمونه رعایت کړو، شاید 50% ستونزې حل شي. کوم بیت ګرځم دا سب نور مسائل باندې بحث کوم. مخکې یو خبر تاسو وکړه چې ټوکی غوندي چې تاسو لزینې کسان چې پرلا موټر کې راغلو، دوه درې زرې موټر لري، ویل کېږي چې ځینې وکیلان یو واده لرو درې څلور ودونه لري. دا مسائل چې په ولسی جرګه کې دي، یعنی فکر کوي چې اصول وظایف داخلي نور هم اصلاحاتو ته ضرورت لري که نه؟ له پاسه حکومت باید قانونمند وي، اجرات قانونمند وي، چې په دې قوه باندې تاثیر وکړي چې قانونمند شي په همدې شکل باندې، یا د خلکو آګاهي باید لوړه شي. د وکیل صاحبانو د ودو جلوګیري حکومت څه کولای؟ دا خو یو شخصي ټوکی په ماشاءالله ډېر ښایسته یې او ډېر مشهور یې. خو خیر، خدای دې موږ جونکۍ مخیارې کړي چې د چا دوه مخزه یا درې مخزه نیسي، او یا پیسو لپاره وکالت لپاره د چا سره واده نه کړي، خپل ژوند نه تباه کوي. دا ښه کار نه ده، دا یو اخلاقي مسله ده چې خپل خوندو نه دا هیله کوم. هغه ښځه چې حاضرېږي چې د یوې ښځې د یو سړي دوه مخزه شي، په اولې ښځې باندې ظلم ده که نه؟ بیا خشونت علی زن کېږي. لږ د هوښیارې چې دا کار دې نه کوي.
دا خو د موټر او د شاینه مساله بیا متاسفل خلکو ته زبر ترجی کوم چې د خلکو مسولیت ته چې خلک وګوري چې وکیل چی شي وو چی شي سو او آینده کې به چی شي کی بخره خوان بیا وچ وقفه والو بیا دوام ورکړو تلند د ورسره باسته بیا ستړي مشي دوام ورکړو تا خو به خلکو مسولیت چې اوس پوڅي د ایمه وکیلات من رشوت اخیستې دور په یو دوه کال درې کال وکالت کې د بلند منزل چیختان څه رازم د انتخاباته مسالې ته چې یو عمر د څه په تلویزیونو کې ظاهرېږم همدغه وایم چې د اخري انتخاباته ول رټینګ نیولې دي د خیانت اوسه دغه شپږو انتخاباته په افغانستان کې ټول کې درغلې سوي دي چاره سره نه منله خو شکر سنن یاد کړو زه بیا تکرار کوم شفاف انتخابات هغه وخت کې چې الکترونیک تذکری اوسي دا انده به ان شاء الله شفاف نه خو یو خبر سره د مددي سره موافقه نه يم چې دوی لوي تقریبا 80% وکیلان په زور راغلي یا رای په پیسو اخیستي مالته څو نومه مې فکر ته راغلم اول خو د دې اصلاحات او د انتخاباتو موضوع چې کلمې ویلې لکه چې استاد مرته اشاره وکړه څو چې سیستم واقعا اصلاح نشي موږ شفاف انتخابات نشو درلودای ما یو خبر وکړ په ماته حکم د سنگسار اوس ما خو څو چې د سیستم واقعا نشي اصلاح نشي موږ شفاف انتخابات نشو درلودای ما هم داسې نه ده چې مقصد 80% یا 50% یا 70% په زور راغلي ګوره زه تاسو څو نمونه اخلم چې بیا یو سوء تفاهم نشي چې بیا دغه بزرګان ما نه خپه نشي زه په دې معنی نه وایم چې دوی غلط کار کړی ګوري راځي چې پښتون حکومت مولا عزت امان الله گذر استاد محقق قانوني صاحب مولا ترخیل استاد سیف دغه ټول درس زره پنځه زره رای لري دای خجال کړی نه دی جال کړی خلق دغه رهبران ته احترام لري خلق دغه سر خلق غواړي دغه ترای ورکی اوس کنن ورز استاد محقق پنځه زره رای لري یا ډیر زره یا استاد سیف لري د هیڅ دوی خیانت نه کړی ولکه یو روپۍ مصرف کړی خلق ورته اخلاص لري خلق رای ورکی خپل نفوذ داخل لري منګه وغوړو نه غوړ شاید داخل کې ما وي تا خوښ نسی شاید مو خوښ سي خلکوم دغه ته رای ورکړي او دا چې درغلي سي په انتخاباتو کې دا بالکل سل په سل ایمانه ما تخپل خلک راغلي چې دغه لار دغه سکه کې دغه زر کارت به درکم په دغه قیمت خو شکر الحمدلله ما دا کار نه کړی غي ما رای نه ښکاری ځکه چې په صندوق کې ما ته یو یا دوه رای لیدلې زه داسې بسې رای نه لرم چې لازر رای 15000 او 14000 پار صورت دلته د خلکو ملامتیا بیا په چی شي کده چې خلکو کته سه وکیل نم ګیلا لري خو دغه وکیل باور په خدای وکي چې 80% تاسو ټاکلی هو 40% به یا په پیسو راغلی یا په خپل زور راغلی هغه 40% به نه انتخابو دا 80% خو راځي چې انتخاب تاسو خو ویل چې راځي دغه نفر معلوم د زرای ورکوم چې دایما وکیل سي هغه معلوم نن په دوه لنکروزر کې ګرځي تا ته سوال نه پیدا کیږي ځکه معلوم ده دوه لنګ کروزر لکه ما پیای د بلان منزل لکه ما کې یا د امزه کې لکه ما هغه ټول نه تکړه وکیل ګڼل کیږي ما هغه بیا ډیر خنو مم لري همدا سم ده دا وکیلان خګړنل کیږي تاسو باور وکړئ موږ جامان ده سده هغه وکیل څه د درې لنګ کروزر کې ګرځي هغه ته ډیر هغه ورکی او تاسو به د انتخاباتو یو قصه وکم دایمنګ پروان کې وکیل صاحبان څه ځان کاندید کړي یا بل ته سره اختار ورکاو ویل راځه ته هم د غوایي سر په دیګه کوچاو زه هم د غوایي سر په لاندې به ډالر تور واچو چې تا د غوایي سر زر پخې کې ما د غوایي سر زر پخې او دغه نفر څه خبر کړ دا بیا کاکا مخکله لیدل چې پیوسی ما کې تلی او بیا یو چاویل جدا دی یو وکیل کور دی بیا دلته دینو کسان د خوینه وتری چې وای چندان وکیل نه دی چې د سيزي کې کور دی یعنی غریبانه سیمه کې او د سې نسبتا متوسط کور وای چندان وکیل نه دی چې کور دلته دی چې صحیح وکیل وای باید بلار منزل خو سيزي کې کور وای یعنی تاسو ذهنیت هم خلکو ملت کې شته چې دا یعنی تغییرولو ته وخت وړي او ضرورت دی ګوره خدا ستاسو خوایم د خلکو کې د شایسته ټول بیا ټول ویل چې اوه دغه خبر چې سړی کړی چې تا د غوي سر زر پخې کې بیا ټول مغه ترا یو ورکړه وای دغه کاکا ده دغه وای بزن بادر ده دغه خده تاسو باور وکړئ دوه درې نفر وزیر صاحبان چې موږ کورتام راغلی ما کوم کوي وای کور د څونه ساده ده دی وکیل کور غوند نه ده غریبانه خو خدای دا دل بد نه ده خو ماته رخته وای ساده ځوان لري ساده کور دی نور وکیلانو پشان نه ده دا د خلکو منټالټی ده موږ تاسو نه یو سوال دی یو خبر ده چې یو ځل یو سړی غولیږي نو دغه شخص اشتباهي نو که دوه ځل درې ځل غولیږي نو بیا په دې معنی چې هغه سړی خپل یعنی ساده ده اوس یو تی د وکیلان چې راغلل نه خپل سیمو ته لاړل نه پارلمان ته راغلل او نه هم بل دغه ته دوی کې بیا د انتخاباتو وخت ځي خلکو ته خلک بیا دوی ته رای ورکي فکر نه کوي چې په دې ملت او خلکو باندې بیا څوک ملامت نه ده خپل دوی خپل ژوند تبا کوي زه هم دغه ځلې ملامت نه ده دغه منګه وکیلان چې په دې ملت باندې څوک ملامت نه دي ما خپل شل وری اوریدلې دي چې وای او دا څه رقم وکیل ده د خو د وکیل خو باید درې وخت دیګای باري د خپل هیڅ کور کې نه دی ما کارونه زیات مسولیتونه زیات کور شاته څنګه چې زنه وای دا ته رقم وکیل دروازه بندد خو څنګه وکم
اوس دغه ما څوک ښه نه ګڼي، خو زه به مجبور یم دغسې یو تلویزیون ته لاړ شم، یو مجلس ته لاړ شم، کور کې نهشم. یعنې یو شرط دا ده چې د وکیل کور کې درې وخته دیګه باید بار وینو. یو شرط دا ده، ما سره فامیل نشته، زه یوازې یم که نه. اوس ماته ټول وایي دا ته څه رقم وکیل یې دی، تا کور کې باید درې وخته دیګه بار وو، ته خپله په کور کې نه یې. خو نور وکیل صاحبان دي مننه کوم ارشاد صاحب، بیرته انشاءالله جنبندۍ ته به یې وګرځم. مدد صاحب، اوس لوی اصلي خبره که ملت چېرته د خلکو پان باندې ښه وي، نو مسؤول یې ښه حکومت وي، ښه ولسجرګه وي، یعنې ښه نظام وي، ملت کې څنګه دا بیداری سړی پیدا کړي؟ اگر چې دا میز هم یو بیداری دی چې ملت ته ورکول کېږي، خو بیا هم په دې باندې باید پوه شي چې نور د خېټې لپاره یو مړې ډوډۍ دپاره خپل راتلونکی او د بچو راتلونکی باید خراب نه کړي، یا د څو روپیو دپاره زی او پنځه کاله وکیل ټاکي، پنځه کاله رئیس جمهور ټاکي، او که په دې باندې دقیق فکر ونه کړي چې دا سړی څوک دی، زما لپاره به څه وکړي، نو دا به حال وي. شاوخوا څلوېښت کاله کېږي چې افغان ملت بېلابېلو ټکونو لاندې دی. د دین په نوم یې خلک ټکوي، د سامتو د ژبې د قوم په نوم یې خلک ټکوي. دا داخلي ټکونې خو پرېږده چې همسایه ملکونو هم کوتک پسې راخستی دي، او دا ملت یې بیل بیل په تنظیمونو په قومونو په ژو پار څه یې وویشه، او دغه ټول د دې سبب شو چې تاسو نن په افغانستان کې یو موټی واحد ملت ونه لرئ. مخکې وکیلې صاحب د بعضو کسانو نومونو ته اشاره وکړه، زه به خلاص ووایم. تاسې د همدغه هر ښاغلي نه هغه باډیګاردان او سلا یې واخلئ، تا په شان یې زما په شان یې دي، لاړ چې رایه دې واخلي، که د پنځوس زره رایه واخیستې زه منم نه یې خدي. اما نن خو مشکل چیرې دی؟ مشکل چیرې دی؟ اما یو شدی مرز دی چې ما په شاته باډی جا ولاړ دی ورور اوس کابل ولایت سنجو کومه سیمه کې دی یو سړی باډی جا یو سیمه کې بي تاسو دا ماته نن ماته پنځوس مصالح راکې، تاسو ماته پنځوس مصالح راکې که وکیل نشم بیا چې هر څه وای په زور اخلم. دا خبره دا ول یو وکیل پنځوس باډی ګاردان ول لري کوم قانون دا اجازه ورکړي؟ وکیل تر وکیل وي بیا خو خیر خو همدغه ځینې به نور دغه دغه دی وګوري. که تاسو زی د انتخابات اساس غنی، انتخابات ته ټول باید په مساوي چانس ورشو. که تاسو سره لاس لاند کروزری یو پنځوس مصالحه یو زده یو څادر سره روان یم، نو ماته به څوک رایه راکړي؟ او کرایم کې ستاله پری وهي په دې خاطر باندې تاسو ملت ډیر ممل عامه کوئ، ملت تکول ملت وګورئ، دا ملت تاسو ورته تاسو په تلویزیون کې نه ګوري. دا اختر په ورځ یو سړی لاس داسې نیولی نورې مچوي، دا په کوم قانون کې شته؟ مګم دلته شته. دا د محبوبیت خبره نه ده، دا د ملت د ټکونې خبره ده چې ملت دغه حالت ته راوستي. یو بل بحث راځي، ګوري ملت به څوک راویښ کړي؟ ملت په هر ورځ یو راځي په نوره دنیا کې. موږ تاسو افغانان ځانونه یا غیرتي قوم یا ولس ګڼو، چاته د توهین نوي حقایق به وایو. یو کوڅه کې مثلا پنځوس کوره دي، که د دیوال یا ماشوم په سر باندې جنگ وشي، دوه کورنۍ راوځي لرګیو سره، حتی ټوپک سره وځي، یو بل ټکوي. او همدغه پنځوس کورنۍ د خپلې کوڅې امنیت نشي ساتلی، چې وی ساتي اتفاق نه لري او اتفاق نشته، د خپلې کوڅې خټې نشي پاکولی، اتفاق نشته. نو دا څه غیرتي کې بېغیرته خلکو کې موږ حسابېږو؟ مننه کوم، ځواب یې دمې نه وروسته واخلم. تر دمې وروسته بېرته بیا ستړي مشه بحث چم باندې کو دي تر ازو وګوري. ملت ما مخکې مو ویلي، ګوري دا بیخي یو شرعي مقوله هم ده، یو شرعي خبره هم ده، وای هر ملت په هغه حکومت ارزي چې ارزښ لري. معنا یې څه ده؟ معنا یې دا چې که ملت ښه وای خو مشران به ښه وای، دا منم در سره. اما د افغانستان ملت په یو ځانګړو شرایطو کې څلوېښت کاله تیر کړي دي، او په څلور زره ټوټو تقسیم شوی دی. دا اوس هر تنظیمی مشر دغه باډیګارد او شیخ خپل ونډه په ملت کې لري، یو برخه د ملت شاته په زور په یو ترتیب ځان پسې راجمع کړی ده. نن مثلا پښتون ته وایي چې که زه ستا مشر نه وم، نو ګوره فلانی قوم دي خوري، ما ته همداسې توپاکې والا یم چې تا د هغې نه ساتم. هزاره ته همداسې ویل کېږي، ازبک ته همداسې ویل کېږي، تاجک ته همداسې ویل کېږي. دا څوک وایي؟ دا یو شمېر قومي ټیکهداران دي چې د قوم په نوم مشران شوي دي. که چیرې ملت داسې فکر وکړي چې زه دغه شافور بختیار نه ژبه ګورم، نه قوم ګورم، نه قواره ګورم، ګورم چې د افغانستان شپږ سوه پنځوس زره کیلومتره مربع جغرافیې لپاره په دې کې څه وړتیا شته، څه شته، که دا فکر وکړه نه ستا په قوم او ژبې او سیمې پسې ونه ګرځېده، نو دا یو موټی ملت دی. نن افغانستان کې ملت اصلا په حقوقي او هغه علمي معنا په دې دلیل وجود نه لري چې ټول موږ اخیستی دی، ټوکلی هم دی، تقسیم کړی هم دی. ملت یو برخه ما پسې را روانه ده، یو برخه په وکیل صاحب پسې، یو برخه په تا پسې. په حقیقت کې ملت تقسیم شوی دی. تقسیم شوی ملت یو قوت نه دی،
او هر ډول چې هر چا وغوښتل ترې ناوړه ګټه پورته من نه کومه ارشاد صاحب بس داسې جنبندي کوم که د ستونزو ریښه سړی تعقیب کړي بیا هم ټول خبره چې تاسو اشاره وکړه ملت ته ځي دا ملت د بېتفاوتۍ نه به کله ووځي یعنی یو قسم د بېتفاوتۍ احساس کوي څوک وزیر شو زما یڅه څوک وکیل شو زما یڅه که حکومت ښه کار کوي زما یڅه که بد کار کوي زما یڅه یعنی آینده واقف نه سنجوي چې که وزیر ښه کار نه کوي وزیر شاید لاړ شي بهر ته اما د بدبختي خو ما ته زما بچي ته پاتې کیږي دغه سیالت نه یعنی څنګه د ملت سړی ویښولی شي دغه میز کې باس کېدای شي یو شمېر خلکو ته فکایي ښکاره شي یا وخت تېرول ښکاره شي چې زما شاخلم یا تاسو راځئ د دې لپاره چې ځان ښکاره کوي خبرې کوي اما دا فکر به دوی نه کوي چې دلته یو څه ویل کېږي زما لپاره ویل کېږي یو مسؤلیت دی دا څنګه دوی ته پیدا شي بالاخره په زور خو هم نه کېږي نور ګورې زه داسې په دونه په ټینګه هم نه سم ویلی چې مسؤلیت ملت ته راجې ده داسې هم سل په سله دا خبره نه ده برخه یې ملت ته راجې ډېره برخه یې زه بیا هم تکرار وایم خو مددي صاحب داسې لږ زه د ناقض ویلي یا ورویلی ملت ګناه نه ده بیا ویلي چې ملت ویشل څه وایي یو برخه ګناه د ملت ده هم کاملا نه ملت ولې ویشل سي زه خو عقل لرم تمیز لرم زه ولې یو رهبر پسې نه ځم خو دغسې د ملت هم نه ځینو فودی سې دغه رهبر خو ما په نوم اوس تجارت کوي مسؤلیتونه لري ته خو وکیل لري خلک اوس وکیل اوس وخت خو وکیل نو لاس کاله مخکې د افغانستان کوم هیڅ یو رهبر په سم لارند څوم تاسو ته ټول ته مشل واري ملي چې اس اسلامي کوم ته وتم جنگونه داخلي جنگونه شروع یعنی یو وخت خو ستلې ګوره یا وخت خو یې موږ سیاسي ایدیالوژي وا جهاد هم کړو ضرورت په وخت یو وخت ته لاړو چې یو وخت پوسو چې هیڅ د څوک لپاره نه کار کوي تا وکړې دا هغه تر اوسه نه دی پرې ښه تا پرې کوم نه دی پرې ښه څنګه ته نو ملات د څوک راوي کی خو خپل دروي کی داس خو نه دی چې یو څوک به سر پورې درې ملات ته راوي کی او بدبخت به هغه مملکت چې ملت وي دی او ملت غیر مسؤلی ما دا قصه څو ورځې کړې زبې بیا تاسو کومه جرمني کې اول کی سیګریټ خپل خلاص کا پلاستیک په سر کوجه یو ځاړه خزه دغه ستیزه تیزه په سر لاس راونی وای دا وا کپتا د وطن د ګران په ما ګران د وای د دلته ول وګور خدای د ملت مسولیت نه خپل وظیفه خو د څوک په ځینی د ټول ملامتي په حکومت په وکیل په د او زیس ملامت نه ما نو ورته ملامت سیمه غو یو وکیل ته درای را کړی ده که زه خایم کبره یو په لبر خبر چې خلکو ته ویل شي چې نه ملت خو خیر یا به سیاسي شعور دومره نه وي رسیدلی یا به نور مشکلات لري یو په مسله چې دا باید خلکو ته ویل شي یو سړی کې ځکه قومندان مقرریږي وزیر والی رئیس په قرریږي دغه د ملت خلک ول د ته ګلان وړي کې خو د خدمت ته پاره ده او مسولیت ده چې دلته راشي باید خدمت وکړي نه د خلکو مزدور نه بادا د ګلاند چې شل پاره وړي داخله رسمي وخت ولې ته مبارکي ته دفتر ته راځي اول دا چوکي مبارکي ولې ورکول کیږي دا خو مسولیت ده چپنی ورول چپنی ګلان او دا شنده په دې معنی ده چې یعنی مبارک د شر نوش جان د شو خورن هو نه غلط ده خو زنه منم دا خو اصلا پر رسمي وخت کې د خپل فساد اداري ده چې مثلا د زه وکیل دی وزیر تبریکی ته سم پر رسمي وخت کې هغه کار اول وزیر ته ول باید تبریکی ورکړي چې دته باید تسلیت ورکړي چې دومره لوی مسولیت دی واخې ته خدای او ملت پر وړاندې مسولی تر سره کوي شي کنه او راز چې نو ډیر وزیران شي ګلان په بازار کې قیمت شي قیمت یې ډیر مننه کوم تاسو ټول نه چې په دې باس کې کډون وکړ کور مدان تاسو لیدونکو نه مننه کوم چې ملتیا مو کړت دی خپل